labbaik ya Ramzan, labbaik, labbaik, labbaik ya Ramzan. Damyaj da rehmatunu dalay dada Islam, damyaj da rehmatunu dalay dada Islam. Labbaik, labbaik, labbaik ya Ramzan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اول خو ټول مینوال تا د اخلاص خادمان ته حمید الله ډېر ډېر سلامونه او احترامات وړاندې کوي. اول خو زه دراتونکو میلمنو ډېر زیات شکریا ادا کوم چې دی خپل قیمتي وخت نور مزید قیمتي کول لپاره د تشریف راوړو. زموږ سره چې دی نو بهادر علي صاحب چې دی هغه د سوشل ویلفیئر افیسر هغوی تشریف راوړی دی. د جرګې مشران زموږ سره محترم راغلي نصر الله صاحب دی، رحیمزاده صاحب دی. دین علاوه زموږ نور چې کوم د اخلاص خادمان دي آئی کے دمن نور تمین صاحب دے، عبد الماجد صاحب او ابرار صاحب دے، سرا سرا دمن چکم دے اخلاص سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن چیئرمین الیا سہارا اغم راغلی دی، دے سرا نور دمن محترم او عزت مند صاحبان راغلی دی چھپاگے کے زمن سید الابرار صاحب مولانا سید الابرار صاحب اغم تشریف راوڑے دے. خو دا پروگرام باقاعدہ آغاز منگ اول جی دینو دا تلاوت کلام پاک نہ کرو دا محفل نور چی نم آغا پر نور چی نزو دا سیکنڈ کلاس طالبی صاحب تا پاسکو ما تو یہ بیتا چاہوی راشی او دا تلاوت کلام پاک نہ آغاز جی دینو تو یہ با ما شما اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا وقال تعالى وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا صدق الله مولانا العظيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله وأحسبه قال وكالقائم لا يفطر وكالصائم لا يفطر إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فستيج من ناستو دبرتخيل دسيمي ديرو غيرت مندو او نرانو پختنو مشرانو او کشرانو پا بہر ملکنو کی مشتا مسافر رونو او پا پردکی ناستو ڈیرو حیادارو پختنو میندو او خیندو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتو. عزت مندو دا نننے موقع دا یتیم پا مناسبت سر دا یتیم دا معاشرے ہاغ بچے دے او ہاغ بچے دا کم آیاتونا دا سورۃ النساء چی ما ستاسو مخ کی تلاوت کرو. اللہ رب العزت دا یتیم دا مقام تذکرہ پا خپل کتاب کی کئی وی اے خلقو کچر استاسو نا کمزوری بچی پاتی شوی او تاسو مڑے او تاسو پا دے خپلو بچو خپکے گئے نو دا اللہ نوی رہ گئے او یتیم لے دا یتیم حق ورکے او دا یتیم مال مخرے او کم خلق چی پا ظلم دا یتیم مال خوری نو یقیناً دا خلق خپلو خیٹو تا دا اورس کروٹی نا نباسی. عزتمندو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بخاری شریف حدیث مستاسو مخت اولوس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا یتیم او دا کونڈ دا پارا کوشش کون کے دا دا سی دے لکا دا اللہ پلار کی جہاد کون کے مجاہد. ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ویزد گمان کم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہاوی دسی او فرمائل چی دے پشان دا آغا شپر انہون کی دے چی دے طول شپا عبادت کی او آرام نکی او دے دا حاغ روجہ دار پشاندے چی دے ہمیشہ روجی او روجہ نماتی. بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا یتیم پرورش کون کے او زب و جنت کی داسیو دے تا سبابا گو تاوی پاربائی کے دے تا استوا منزنے گو تاوی نبی علیہ السلام دا خپل دوا مبارکی گو تے داسی اونی ولی او دا دے دوالو پا دے منس کے لگا شان تا پاسے لپرے خودلا ویزا او دا یتیم او دا کنڈ پالون کے با پا جنت کی داسیو. سبحان اللہ مبارک تی ہاغا خلق عزت مر او قدر من دی ہاغا خلق چانا چی اللہ دا کنڈ او دا یتیم خدمت اخلی. بل حدیث مبارک تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل دا محشر پورز فیصلہ اوشی نو دا طول نا اول دا جنت دروازہ با ما تا کلاوی. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا جنت اولانے دروازہ دا با دا آخر زمانے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کلاوی وی ناسا پا با یو زنانا راشی او دا با ما طرف تر دیر پا تیزے را روانے. عزتمندو دا دیر غور طلب حدیث تے دا پا دیر سوچ سرواو رہے دا آواز چونک دیر لریزی کنڈا بے اسری یتیم بے پلاری بے اسری سلے دی با دی خپل زان بانی راولی پا دے ناس تو خویندو کہ زدہ سے
ماشومانانی نم چې دومره دومره زما لونه واده دي دا ډېر ګران کار دی چې زه مړی ما زما لور په پردی کوڅه کې ولاړ او په لاس کې ورسره جامې او د خپل عزت په داو باندې د چا کوڅې له ورغلي دا یقینا چې ډېر ګران کار دی. نبی علیہ السلام فرمائی د جنت دروازه به ماته اول کولاویږي د ټولو نه اول به جنت ته محمد رسول الله نوځي په دې کې به یو زنانه ډیره په تیزۍ سره مال راشي نو زه به ته تپوس کوم چې ستا څه حال دی او ته څوک یې دا به ووایي به زه هغه کونډ یم چې ما خپلو بچو ته کونتون کړی ما د خاون د مرگ نه پس بل خاون نه دی کړی او د یتیم د پرورش د پاره ما خپل زندگی وقف کړی سبحان الله. عزت مندو کم خلق چې یتیمانو سره خقی د کونډو سره خقی دا د الله په نیز باندې ډیر لوی خلق دی. صحابي فرمایي د الله رسول صلی الله علیه وسلم له یو سړی راغی او د خپل زړه د سخوالی گیلی ورته وکړه زما زړه ډیر سخت دی زما زړه نرمی گینه. قرآن کې الله فرمایي و ان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار بعضې کاڼی داسې دي چې هغه اوچ وي د الله د یرې نه او د هغې نه ډیرې زیاتې اوبه روانې شي او بعضې کاڼی اوچ وي د هغې نه لږې شان اوبه راوځي او بعضې کاڼې د الله د یرې نه راورغړي. مفسرین لیکي چې کله قرآن بیانېږي نو اورېدونکي په درې قسمه شي. یو هغه اورېدونکي چې د سترګو نه د اوښکو سیلابونه بهیږي او یو هغه اورېدونکي چې د هغوی د سترګو نه لږې لږې اوښکې لاړې شي. یو هغه اورېدونکي چې هغوی ورپېږي سترګو نه اوخ کې لاړې نشي خو د الله د یرې نه ورپېږي. مفسرین لیکي چې کله قرآن بیانېږي او په دې درې حالتونو کې د باندې یو حال هم رانغی نو په خپل ایمان باندې ویرېږه. عزتمندو چې کم خلک د کونډو او د یتیمانانو خیال ساتي نو الله رب العزت د هغوی زړونه نرموي. صحابی وی زما زړه سخت دی. نبی علیہ السلام ورته فرمایي په یتیم باندې خوراک وخوروه او د یتیم په سر باندې د شفقت لاس راکاږه سبحان الله. دا دلته چې څومره یتیمانان ماشومانان دي او د دوی په سر باندې چام د شفقت لاس راخو صحیح حدیث دی د دې لاس لاندې چې څومره ویخته راشي د دې یو یو یخته په بدله کې الله رب العزت دې انسان په عمل نامه کې نیکی لیکي سبحان الله. تاسو ته وایم چې دا کمی میندې دا ماشومانان الله تاسو ته پاتې کړي دي دا ستاسو په کفالت کې دي د دوی سره ګورئ د نرمۍ برتاو کوئ. نبی علیہ السلام فرمایي د مسلمانانو په کورونو کې بهترین کور هغه دی چې په هغې کې د یتیم پالنه کیږي او د هغه سره ښېګړه کیږي او د مسلمانانو په کورونو کې بدترین کور هغه دی چې په هغې کې یتیم وي او د هغه سره بد سلوک کیږي. نن داسې ډیر کورونه چې د هغوی آواز دباو کړی شوی دی په هغې کې یتیمانانې جنکۍ دي په هغې کې یتیمانان ماشومانان دي او د هغوی سره ظلم کیږي. د هغه ماشومانانو سره ملاتړ کول د هغوی سره ودرېدل دا ګورئ د مسلمانۍ تقاضا ده. دا نننی پروګرام چې تاسو وینئ د دې شاته د څلورو پنځو کالو محنت دی. ستاسو د دې بټخیلې دا سیمه دا ډیره قدرمنه او عزتمنه سیمه ده او زه ستاسو دې کلي ته او ستاسو دې خلکو ته سلام پیش کوم چې ستاسو دا ځوانان یو څلور پنځه شپږ هلکان نوجوانان څلور پنځه کاله مخکې راپاسېدل او یو فکر یې وکړو میں اکیلا ہی چلا تا جانے بے منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. نن الحمدللہ غیدی وی ادارے شکل اختیار کرے مارے دے چیئرمین صاحب نوختی
مختصر مختصر سے تپوسو نہ وکل نن پدی زے کی چدامنگ راجمئی دو سوا او دیرش خوین دو تبا در رمضان د خوراک یو پیکج ورکول کی اللہ دے پخپل دربار کے قبول چاچ تعاون کڑے رے بہر ملکونو کی پدی خپل مٹو مانے بلاکونو چوتئی دا پلستر او درنگونو کارون کئی او پردو کورونو کی ڈریوریاں کئی او اگر دخپل تنخانہ دخپل پیسونا خیرات او زکات را لیگی د دین او جوانانو په لاس باندې او تاسو ته ملاویږي اغه خلکو تم دعا کوي او اغه خلکو ته د دې مایک او د دې کیمرې په ذریعہ باندې ډیر ډیر سلامونه او ډیر ډیر دعاګانې دا کار چې په دې ملک کې د نوجوانانو سنبل کړي دي دا ګوره د ریاست ذمہواری ده دا د ملک د حکمران ذمہواری ده چې د هرې کونډې ریکارډ به د حکومت سره وي د هر یتیم ریکارډ به د حکومت سره وي د د خرص خوراک د د تعلیم د د جامه پیزار د د هر یو سیز بدا د سٹیٹ او د ریاست ذمہواری کې راځي خو ډیره د افسوس خبره ده نن دو سوا او دیرش خویندو ته د رمضان پیکج ملاویږي او د نن پورې د چیرمین صاحب د وینا مطابق درې زره د رمضان پیکجونه الحمدلله د دې ادارې نه د دې نوجوانانو په لاس باندې تاسو خویندو او میندو ته درکړی شوي دي الله دې قبول کړي نولس سوا کونډې زنانا دا په اخلاص ویلفیئر ارګنایزیشن کې رجسٹرڈ دي سبحان الله نولس سوا دا په خوله یادیږي دا چې داسې شمارې په تسپو باندې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس نو په دې کې ګنټې لګي ګوره ها دا د ټوکو خبرې نه دي تیرې نهې په ورځ باندې په سخاکوټ کې دغه شان پروګرام و او دا خبره ما هلته هم کړې وه بعضې وخت الله پاک د یو کس نه یا د دوه درې څلورو کسانو نه دومره کار اخلي چې پوره ملک هغه کار نشي کولی که یو سړی اوس راپاسي او هغه ووایي چې زه داسې یو کاروبار شروع کوم او داسې یو کار کوم نو د هغه دپاره به کم از کم د لس پنځلسو کالو ضرورت ګوره دا داسې آسان کار نه دی او نه چا باندې څوک اعتماد کوي ګوره د نننۍ ورځې پورې دوه سوه او څلور څلوېښت د یتیم آواز چې کوم پروګرام دی په دې کې تقریبا تاسو چې څومره خویندې دلته ناستې تاسو په دغه انټرویو کې اکثر شامل یې چې دوی درغلي دي ستاسو کور ته او ستاسو هغه د خټو کور ستاسو هغه نیم پریوتې دیوال ستاسو هغه د کور ماتې دروازې او ستاسو هغه چغې او سوري هغه مونږ ته را رسېدلي دي او په هغې باندې خلکو لبیک ویلی دی هغه پروګرامونه دوه سوه او څلور څلوېښت شوي دي په دې کې د کم نه کم امداد پنځه لکه روپۍ راغلی دی او د زیاده سے زیاده چتیس لاکھ روپۍ نو یوې کونډې له راغلي سبحان دا د کروڑونو د اربونو روپو اداره ده ګورئ د دې نوجوانانو قدر وکئ دوی ته په خپلو منځونو کې دعاګانې کوئ او د دې علاقې د دې واکدارانو ته دا خاص دی چې دا د دې قوم اصل سرمایه ده دا زما استا عبدالستار ایدی دی دا زما استا ډاکټر امجد ثاقب دی او دا زما استا هر هر سدی چې د دې علاقې د دومره خلکو بوج په سر باندې اوچت کړی او د نن پورې د اخلاص ویلفیئر ارګنایزیشن د طرف نه د یتیم آواز په سلسله کې شل کروڑ روپۍ تقسیم شوی دي سبحان الله شل کروڑ روپۍ په دې کې یو اویا ګاډي دا خویندو له اغستې شوي دي تاسو کې بم اکثر داسې زنانۍ چې هغوی له به ټیکټر اغستې شوي ډاینبولو اغستې شوي هغې له به ډریور نیولې شوي د هغې باقاعده ټول ترتیب د دوی په لاس کې چې بهیي داسې کار کوي که نه کوي دې خور ته څه ملاویږي که نه ملاویږي دوکانونه یا واړه واړه کاروبارونه دا د دې نه ګوره علاوه دي او یا ماشومانان دا د دوی په اخلاص ماډل ایجوکیشن سکول کې د دوی سره یتیمانان داخل دي او تقریبا اور آل سل ماشومانان په بهترینو سکولونو کې سبق وایي د تیرې نهې په ورځ باندې چې کله پروګرام د تقریرونو سلسله ختمه شوه دوی لګیا وو هغه سامان یې تقسیمو مانځه ته ټیم نږدې شو ما یې ورګه زه مانځه ته ځان تیاروم داسې یو کوڅه کې دا ګاډي ولاړو په قطار یوې زنانه ما ته اشاره وکړه مولي صاحب دې خو راشه هغه په هغه چینچې کې ناسته وه په چغو چغو یې وژړل ما ته یوې زما نن هم روژه ده او وی ما د دې
پردو یتیمانانو د پاره او د خپل یتیمانانو د پاره او د خپل سرتور سر د پاره لست روجی منلی چې الله پاک دې خلکو له توفیق ورکی چې زما او ستا کور لنن د وړو په شکل کې د غړو په شکل کې ډیر کروڑپتیان درته ټریلیونیئرز درته وخیم والله که په میاشت کې لس روپۍ هم چاله ورکړي ټول پټوله خپلې ښځې له ټیکې راوړي او چرګان راوړي او د شلو شلو زرو روپو جوړې راوړه او بچو له راوړه خو خو دوکانونو ته بوځه او په یو کوڅه کې به یو یتیم ولاړي یو خبره به وکړم جی اجازت پوي پیر ذوالفقار نقشبندی حافظه الله چونکې دا آواز ډېر لري لري خلک اوري خلک بیا د واقع سند غواړي نو سند به د پیر ذوالفقار نقشبندی حافظه الله په غړی په خطبات فقیر کې واقع لیکلې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اختر منزل روان دی د صحابه کرامو بچیری په کوڅه کې لوبې کوي یو ماشوم یو طرف ته ولاړ دی او ډېر زیات خپه دی یو سړی چې د چا زړې چپړې اوښلېدلې جامې اوښلېدلې بوقره ویني او دی د شپاړسو لکو روپو په ګاډي کې ولاړ دی ونه درېد دا زما په نیز زه ورته پښتون او نر نه یم تاسو کې ورته وایه ورته بې وایه زما ډېر ډاکټران دوستان دي زه ورته یم چې تا کلینیک ته یو زنانه راشي او بوټان یې په سور تار ګنډلي دي او ته د دې نه پیس واخلې نو تا ته انسان ویل ګناه ده نبی علیه السلام هغه پیغمبر و چې هغه به نظر ساتو وایي څه به احساس د چا د اوښکو وکړي چا چې به ژوند چېرته جړلی نه وي ته د جړا نه څه خبرې ته د چا د اوښکو د احساس نه څه خبرې تا چېرته جړلی نه دي ته خو مه مي ډېډې تا له خو تیاره کور ته راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه ماشوم راونیو ورته یې بچی ته ولې خپې نن خو د اختر ورځ ده ستا د ملګري خو ټول خوشحاله دي هغه ورته وایي دی ټولو نوې نوې جامې اغوستې دي نوې نوې پیزارونه یې اچولي دي زما پلار مړ دی زما پلار نشته چې ما له پیزار ولې زما پلار نشته چې ما له جامې ولې نبی علیه السلام هغه ماشوم د ځان سره فوراً روان کو د اختر د مانځه هغه تیارې پرې خو واپس کور ته تشریف راوړې عائشې رته هانته وایي دا ماشوم فوراً تیار کړه هغې تیل راواغستل هغه ماشوم له په سر کې تیل ولګول هغه سر یې ولې ګومل سکو د رسول الله په کور کې هم څه نه وو یو سپین څادر وو او هغه نبی علیه السلام په خپلو لاسو باندې اوښله او په مینځ د یوې حصې نه هغه ماشوم له لنګ وو لکه څنګه چې حاجي احرام تړي او هغه بله حصه ولا د کمیز په شکل کې داسې په اوږه راواچوله او هغه ماشوم یې په خپل اوږه باندې کېنو او روان شو د اختر منزله چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه ماشومانانو باندې ورغی نه د صحابو بچي وو هغه ماشومانانو چغې کړې او په جړا شو ویا الله چې زمونږ پلاران مړه وی خو چې دا سعادت نن موږ ته نصیب شوی چې د رسول الله په دې مبارک اوږو دا سورلی موږ کړی یتیم نبی علیه السلام په خپل اوږه کېنولی دی پښتونه ستا په کوڅه کې که دا ماشومانان ستا په کلي کې که دا ماشومانان وي او ستا بچی هم ماډل سکول ته ځي او دا یتیم بچی د پنچری سره ناست دی دا یتیم بچی چېرته د مصری سره ناست دی او یا دې په کوڅه کې څوک وهي نو ګورې د دې به زما ستا نه د قیامت پورس تپوس کیږي او بس اخیری خبره او بیا زه ستاسو نه اجازت غواړم دا خبره زه ډېره په افسوس سره کوم چې مور موري که دا مور دا د بادشاه ښځه وي او د دې بچی وي نو دا مور ده او که دا د یو ګدا او فقیر ښځه وي او د دې بچی نو هم دا مور ده دا تاسو زما سره منئ او که نه منئ مور موري ګورئ ښه د مور په زړه کې چې د بچي لپاره کومه مینه او کوم احساسات وي نو کدا د مالدار سړي په کور کې او کدا د غریب سړي په کور کې د مالدار کره چې بچی وشي نو هغه له ګوټي څوک ورکوي هغه ته په خوله کې څه شی اچولی کېږي او د غریب کره چې بچی وشي چې نه ورسره د ډاکټر پیسې نه ولا چېرته د تودې الوا د پخولو پیسې نه هغه ماشوم له د ګوټۍ دپاره څه یو نه په هغه مور کې پوي او پخوا یو رواج و چې کله به ماشوم قدم واغست نو خواږه ککوړي به خلکو پخ کړي وو ستاسو د علاقې نه نیم خبر زموږ په علاقه کې خو دا رواج و نو هغه خواږه ککوړي به د هغه ماشوم سره رغړول اګر چې دا یو بد کار دی خو خلکو به پرې خوشحالي کوله چې زما بچی نن قدم واغستو نو هغه تراب صاحب وایي وایي اے د نیازبینو د چم خانه تا ته څه پته ده
تس خبر لوگا ستا و تند ستا وای اے دنیا زبینو د چم خانه تا تس پتا دا تس خبر لوگا ستا و تند ستا وای ته چې پیدا شو په ککو کې درته شات سېدل او زه چې پیدا شوم ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه او تا چې قدم واغست دیګونه عالمونو خوړل زه د مور غیږ کې جام په لاس ستاسو کوڅه کې ولاړ. ډېره مهرباني الله هم ډېر عزتمن کا کوم وروڼه چې تعاون کوي وروسته به انشاءالله بیا دعا کوو الله دې دغه ټولو تعاون قبول کړي. او تاسو ته هم یو درخواست کوم چې الله رب العزت ته مانه امتحان راوستی دی ګورې د خپل عزت او د حیا به ډېر زیات خیال ساتئ. خپله بوکرا خپله لوپټا او خپل پړونې به د سره ګورې نه کوزوئ د هیچا په کوڅه کې مو ودرېږئ هیچا ته سوال مه کوئ. دا د بټخیلې ځوانان نوجوانان دا زلمي دا ستاسو وروڼه دي دا ستاسو پلاران دي زه ستاسو ورور یم ستاسو د جومات امام ستاسو ذمهدار دی ستاسو ایسی صاحب ستاسو ذمهدار دی ستاسو ایسیچو صاحب ذمهدار دی ښه په نه راباندې ورځئ او د هر سړي خواله ورځئ او خپله خبره ورته کوئ چې دا تکلیف دی ماته او چاته سوال مه کوئ او هسې نه چې ګورې خپل عزت ونه بیلئ. زه ستاسو د عزت لپاره ډېر زیات سوال کوم د الله نه او الله دې هیڅوک نه سر توری او دا ورځ دې په هیچا باندې الله نه راولي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. د ژوند په ستړو لارو کې بې پلاره دي څوک نشي محروم د دغې سوري د چینار دي څوک نشي. یو جهان مننه د مولانا صاحب چې هغوی ډېر مدلل بیان وکړو د یتیم په موضوع باندې الله رب عزت دې موږ له پدې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. زموږ سره مشران ناست دي د عوامي جرګې مشران دي نصرالله صاحب رحیمزاده صاحب او زموږ اعلی تعلیم یافته پرنسپل صاحب فرحات صاحب هم تشریف فرما دي د هغوی هم ډېر زیات شکریه ادا کوو او د سلمان صاحب شکریا په دې وجه موږ ادا کوو چې دوی هر کال پری د خویندو لپاره د یتیمانو لپاره دا حال موږ راکوي الله رب دې دې جان مال کې هم برکت واچي. نو نصر الله سي تا چې کوم دوامي جرګې مشر ستر دي هغه تا پاسو کې راشي او دې قدرمن درو شکر یاد کړم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول کریم اما بعد زو دا عوامي جرګې پر کې د طرفا اول د اخلاص فیر اورګنایزیشن چیرمن سے شکریہ ادا کروں کیونکہ یہ اپنی طرح بھی تو اور اس سے بتا ہوں میں مجھے ہم نے یہ احساس رکھو اور یہ منانوں اور کندو مجھے تیتی نہ بولوں تو یہ سنا شام ہوئے لے مولانا سے چی کم پتہ سی باندی خبری اس لے اور کم حدیث بیان کرلا اور کم تفصیلی خبری اس لے نو پاره باندې کوم تاسو خبر کوولو ته ګوریاش نشته خو زه دا وایم کوم راغلي په دې سړي ناس میلمانه دې ډېر شکریا ودا کوم او زه دا وایم چې دا الیاس سره د اخلاص فیر اورګنایزیشن سره ما ته دا پته وله کېدا چې دې سره تعاون تو کوي د کم ځای نه کوي او څنګه نو دا موږ ته پته نن وله کېده چې دا ترالو چې دې سره ټول تعاون د بیرونی ملک چې کوم زموږ مسافر ورونه دي هغه یې کوي او ډېر په افسوس سره به زه دا ووایم او سره د خپل ځانه به زه دا ووایم چې زمونږ د علاقې زمونږ د عمل زمونږ د وطن په دې کې څه خاطر خوا ډونرز د دوی سره نشته د دوی سره هېڅ قسم د تعاون زما په خیال زمونږ د دې علاقې دا غټ غټ سرمایه دار چې کوم مولانا صاحب یاد کړل بلینیئر دی او بلینیئر دی نشته تعاون. زه په دې ډېر افسوس اظهار کوم او هیله لرم چې زما د اواز به کیدی شي که څوک واوري چې څنګه مونږ دغه مسافر وروڼه زمونږ هلته کې د یاریانې کې پلافونه اوچته رنګونه کوي هر څه چې کوي او ډېر ښه خلک پکې په روزګار شته او هغوی دونه تعاون کوي او هغوی د هغه ځای نه د خپلې مینې د خوړو ګټل شوي پیسو نه راډېږي. نو موږ خو دلته په سوري ناست یو او ګډې کوو نو موږ هم پکار ده او زه په دې خپل ټول د خپل علاقې مشرانو ته او د سرمایدارو ته دا ووایم چې یاره کم از کم په موږ باندې موږ سب حق دی چې د خلکو او دا حق ادا کول غواړي خصوصا د
سلمان هم چې هغه ته کې هر کال دیدا تفری کرکټ ورکې ته داغه خو به دا کو او دې کوم خبر کرے او هم څو نګي یا وکاو او الله دې تاسو مدد کی او الله دې زمونږ له هم څه په ترای کی او تاسو دې خپل روزګار چې کوم اجازه کوار کړی دې چې تاسو دې خپل بنیادی روزګار نو شي چې دې خبرو ته نوبت را دي چې تاسو دې چې کوم پروګرام او کوم سیستم چلای چې الله په دې کې دې کامیاب شي او موږ به سره ان شاء الله تن په تناو لاس په لاس ولاړو او د ټول یو ځل بیا شکریا او ډیره مننه والسلام زه واس الیا سهار ته پاس کوم چې هغه راشي او کوم فکر چې دی دا غوښتي تفصیل تاسو ته مخکې کیږي زموږ سره اوسئ بسم الله الرحمن الرحیم ټول راغلي مېمنو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ خبر خوش پہ سب اتفاق انہوں نے مولانا سے دیر جاتا منا نہ کوڑی ہے خیستہ خبری کوئی عوامی جنگی مشاران نہ کلی دی زمان لڈسٹک افسر سوشل ویلفیئر آدھر علی سے زمان دے اخلاص ویلفیئر ارگنیزیشن منیجمنٹ داغوی دیر انتہائی ممنون و مشکول تبی دیا دا ورگرو بخصوصی تو گا دینا انزر یار سے اور دبیا دا زیل انتظامی ہوں دیر جات ممنون و مشکول یو ایسی سے چکم زمان سیکیورٹی اہلکار را لگی بھی دیا ہوں تے اجازت را کرے دینا دا انتظامی دیر جات ممنون و مشکول یو دا په خصوصي توګه د سلمان بھائی دا وې چې کوم ا د تلون شاديار سو مهم مینجمنت د دې انتهایی مننه مشکور یم خو دا کم خلک چې مایات پر تاسو پر روزه کې پر روزه مات کې او به شنو کې د خپل بچیانو سره سره د خلکو ته هم د عزت دعاګانې کوي ته هغه مسافر څنګه چې قاری سه وې چې 50-55 ډیګری سنتیګریډ کې پر د شمس او مهتم چت کې وې پر مزدوري کې او تاسو خوشاله را لیدي هغه خلک هم په دعا کې یاد ساتي د پیکج واقعیدہ واسو چکم نمونه زوی مله کم زنانا د زګین په یو لخواون هم هغه زنانا به تاسو پاسه هغه دروازه باندې به تاسو یو لی پاپا مینه لري چې پاره کې د هغې زنانو لپاره تاسو لپاره 200 روپۍ د کرایې لپاره دي هغه لی پاپا به تاسو دې دروازه نه هره بهر دې ګراوند ته راځي هغه زګین په خپل راشه نه خلی او بیا به تاسو سیګ ځای بیا به تاسو در اتلو ضرورت نه لی پاپا کې به تاسو لپاره د کرایې پیسې څنګه چې وخت تاسو ته دا لوکل کې مې خوین دي چې بار باندې تاسو کو چې موږ په هر شو نو سره باندې کې چې په خلاص کول نه کې مې خوین دي نږدې دي خو په چا داخل اور غواړي دا وی پری ایجوکیشن دا وی نه فام سټیشن یو هر څه چې دې ته ته زه د اخلاص ته تر پدې چې کوم نومره مې ما هغه خوین دي بابا سي هغه دروازه نه وي مې بابا خلی او بیا با خپل راشم دا غي نه وسولې او بیا په خصوصي توګه د خپل اخلاص منیجمنت چې څنګه زموږ مسافرونه دې پر لایو کې موږ ګوري دا وی هم ډیر زیاته مننه کوم چې تاسو په مرسته او تاسو په تاون نه ماشاءالله 230 پوینټ د کوم دروځي راشن مې لالي دي الله دې هغه غستر هم خپل دربار کې قبول او منځ کې او په دې امید سره چې تاسو به هغه خلک په دعا کې اچا ته بیا زموږ راغلي مې منو تاسو یو ځل بیا ډیر زیات ممنون او مشکور یم د کوم ملګري نه پاتې شي دا وی نه هم مخه راغله مومن بنده چې د رمضان په شپه کې د زړه اخلاص سره منځونه کوي په یو سجدا سور کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا لار سور کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي یو سجدا باندې پینځل سوا دا غنه کې به وي پښمار دا د مؤمن د مغفرت روزي دي دی پر ما یلی می سردار شي برکتونه را روان پښپا کې چې د قران تلاوتونه کوي په یو سجدا لار سور کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا لار سور کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي مؤمن بنده چې د رمضان پښپا کې د زړه اخلاص سره منځونه کوي په یو سجدا لار سور کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا لار سور کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي دسرو یا کوتو ور لکور جوړوي چې شپې ته زرا دروازې لري مخل په خرا دروازه کې وی جوړ ډېر عجبې اندازې لري د رحمتونو وی باران په شپه کې د خپل الله نه چې سوالونه کوي په یو سجدا لار سور کوي
څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي مؤمن بنده چې د رمضان په شپه کې د زړه اخلاص سره منځونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي شپه ویک ورځ یو سجدا باندې با یو لوی ونه ملاویږي سرګ پنځه سوه کلونه وکړي دغه سفر نه تمامیږي ورکوي ډېر سرت سبحان په شپه کې څوک چې زاري او مینتونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي مؤمن بنده چې د رمضان په شپه کې د زړه اخلاص سره منځونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي حضرت ابو سعید خدری روایت کوي د پاک رسول الله نه مینا صابره د شیرو نورن کې رنگ ورله راوړه د ښکلا نه په وویشتم نازل قرآن په شپه کې ګران صحابه روایتونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي په یو سجدا الله رسول کوي څوک چې د رب عبادتونه کوي